السلام علیکم زیم شیرین زادہ او زمون سره دا ټیم ډډک چیرمن ایم پی اے او د ملکن ډیویژن د پی ٹی آئی صدر موجود دی پدلی حکیم خان دغه سره خبرې کوو. خلکو ډیر خدشات دي او ډیر تحفظات دي چې یاره دا کم غریبانانو چې ریلیف ورکړی کیږي په دغې حوالے سره تپوس کوم. صدر صاحب دا راته ووایه چې څه پروګرام دی دغه میسج چې کم راځي او تاسو په یونین کونسل په سطح باندې کوئ دا څه قصه لږ عوامو ته لږ ډیر مننه شکریا. اصل کې زه عوامو ته یو ریکویسټ کوم چې کله میسج لاړ شي په 8111 باندې اغو تو واپس ډیر خلک لاګی لګی چیر موږ ته چې ضلع انتظامیہ سره رابطہ وکړي. نو په دې کې یو دوه درې کسان دي په دې کې موږ یو 1,20,00,000 تیږه سمتنګ کسان لا مدد پیکیج دي. نو ډیر زیات ډیر کم دي. نو په هغه کې دا فارموله جوړه کړې ده چې څوک بهر ملته تللی دا سره پاسپورټي هغه ته دنده ملوېږي. چا سره بینک بیلنس کې لګي پیسې پرتی هغه ته دنده ملوېږي. چا بینک بیلنس ته پیسې تللی راغلي هغه ته دنده ملوېږي. د چا 1,000 روپۍ از اے لوڈ مطلب پارا میش کی استعمالی گی نو آگا بالکل آتا نہ ملے گی داغ کس تو ملے گی سوکھ سے ریڑھ چلے سوکھ رشک چلے سوکھ غریب سوکھ موبائل باندھے 200 روپئے 100 روپئے اگر میش کی خرچائی نو آگ ریکارڈ والے دو چکی نو چاہے نہ ٹکی اگر ریکارڈ آگے ڈیر زیادہ غربت کی نو آگا مطلب آگا میسج اترا سی چہرہ تھا ٹکے نو دا ضلع انتظامیہ تھا دا وہ چیز انتظام کلیئر کا چاہے وہ تک کلیئر کا جس طرح سر بینک بیلنس عمر دے سرکاری نوکر ہے سرکاری نوکر تو نشے ملے دے ما چې تاسو چې پاسپورت کړی په جاس کې مطلب دی تلیا راغلی هغه ته نشي ملاوې دی دغه ډېر لاندې لیول خلکو ته هغې ته ملاوېږي. نو زما په خیال دغه یو خبره ده او نن موږ یو مطلب دی چې یو دغه ورکړی دی یو د دې لپاره موږ یو ډیټیل فیسبوک باندې ورکړی دی او هر نوجوانانو ته زما ریکویسټ چې کوي په هغه طریقه باندې دي جی دا یون کونسل پسته باندې تاسو هم چیکنګ روان دی کنه؟ د یون کونسل پسته باندې بالکل موږ هم هغه غریبانان خلکو ته زه ریکویسټ کوم او بلکې چې څوک هم د سیکرټري دے دا ویلیج کونسل او یو سره دا زکات چیرمین دے یو سره مطلب عام سړی دے ٹھیک شو یو سره استاد دے ٹیچر دے دا سلور کسانو ٹیم دے زاغو ته ریکویسٹ کوم چې مهرباني وکړئ تاسو هغه خلق ور کوي چې کم اجزانه ني کم دیاړي کوي کم وړو کې مطلب رشک چلی ځانه مطلب گاډی چلی ځانه اجزي چې مطلب چې ماسپخین ډوړې خوري ماقام د پر سوچ کې کم زنه راولم نغي او جدار زمونه مم الله تپوس کوي. زه ډیر زیات پر ریکویسټ خپل ټول ټیم ته چې مره مهرباني وکړي چې گزاردار خلک بکم ځان ملي کوي او هغه غریبان خلک راول چې دي غریبانو اخونه ولې شي ادارت وای چیرمن صاحب چې تاسو وراره باندې هم تشدد وشو او ای پایر پکې مشتام پرس کانفرنس کو پغه والی سره سوال غواړي. بس هغه خو دا سیده چې آی جی ناست ڈی جی صاحب ناست زمخه مطلب ڈی جی صاحب خو تکړه سره ده اجازه صاحب خو په سره ده او زما زنګ چې زما بار بار چې کو بس هم چیر دوام د پاره زما د پاره یو شین انصاف ته ان شاء الله تعالی څنګه دوام سره انصاف کیږي شان واغ سره کیږي څنګه عوام لمس سزا ورکو دا شان مطلب ڈی جی صاحب هم خو زما غي خیندې چې هغه ان شاء الله تعالی انصاف وایي سره کوي. مطلب سو قصوروار ده هغه سزا ملي کا پولیس ته او کاغذ تا وراره ده که ګور سو قصوروار ده بالکل که زما وراره ده که زما عام سره ده کار سره ده بس سزا ملي او که پولیس ته بس سزا ملي ان شاء الله دا خپل انکوایری ده ډی جی سیب ان شاء الله دا خپل کاروي کوي. اخیری سوال د نتام کوم کرونا وایرس په لاو ده عوامو ته سمسج ورکول ورته په کورونی کینی سو کی بس خو غو ته داریک فست کوم چې مهرباني وکړي زموږ سره د تنظیمي سره تعاون وکړي پولیس سره تعاون وکړي د خودي حکومت سره تعاون وکړي په ځان رحم وکړي په خپل بچو رحم وکړي په خپل مشرانو رحم وکړي ځکه دغه وجه ده چې د دنیا رو پر رو مطلب دے چیز میں بیشن ڈیری کے خدے دینے کی قدم را ڈیر چیز ہسپتال کی وجہ سے رزیگونا نہیں منگ تو پرابلم جوشی نے سمرا گران کار دے سمرا سخت دا اوزر تو ریکویسٹ کو ماں چیز مالدار خلق دے صدقے شروع کی اگر وہاں خلق دے اللہ تو جڑی خدے پا توبہ دی اوبا سے سوچ کم گناہوں کے آگے نہیں توبہ اوبا سے اللہ دے درو جوش سے مصر دعا تیار دی دے نہ ختم دو پار یو دے ایمان تیار دے چ من مسلمانان یو چ من خپل ایمان مضبوط کو دے ما تیار زمن دا پار دا دے چ من خپل حفاظت خپل کو نو مہربانی ہو کہ چہرہ زم سر تاون کئی پولیس تم زدا ریکویسٹ کوما چہرہ تا عوام سر تاون کئی پمینه محبت و سر خبری کوئی پ طریقہ و سر خبری کوئی او خاص کر زم دے تبلیغیان نورون سر چ زم تبلیغیان دی داغو پکار چ من دعاگانی کئی او اللہ لاری ترا غلی نو دوسرا من پکا انتظامی تم دا ریکویسٹ کوما چ داغو سر مخ بخت طریقہ خپ اخلاق باندې اولی چې هغه خخه لګته مطلب د اخلاق تور باندې هغه خپ وې دي موږ ته اکثره خونه کوي نو د دې یو بل سره چې خان دستنینګ مونږه محبت نو د نظام به الله پاک صحیح روانه شکریا. تاسو د چیرمن صاحب خبر واورې دي
هغه عوام ته هم پیغام ورکو چې په خپلو خپلو کورونو کې نه الله به زموږ مدد کوي او دا نه علاوه د خپل ورا لپاره حق کې هم خبرې وکړې چې هغه مطلب که بالفرض که هغه سرواري نو هغه ته دې سزا میلاو شي که پولیس سرواري نو پولیس ته دې سزا میلاو شي. د دې نه علاوه د احساس پروګرام په حوالے سره هغه میسج ورکو چې څومره مطلب دا مستحق افراد دي هغه رجسٹریشن په کار دی هغه په دغه موبایل په تھرو باندې هم کولی شي او د یون کونسل په سطح باندې هم کولی شي. ډېره مننه.